خپل کوټه خپل تعلیم او زموږ د کور مخه خبرات روانې زه دا اپیل کوم چې زما بچي او ما ترې تحفظ راکړي شي زه د دې اپیل کوم د دې غوښتنه کوم چې موږ د دې ټیم کې ډېر مشکل کې یو او زموږ د مدد وکړي چې که هغه مالي کاغذ دې موږ له انصاف راکړي شي زه د انصاف غوښتنه کوم چې زما دې خاوند له سزا ورکړي نو ما ته یا زما بچو ته څه نقصان ورسېدو زما مجرمان دي یو ګوهر یو د ده کشر ورور والدلي دا تکلیف په ما باندې ورځ په ورځ تېرېږي ځکه چې چې زما په بیمار یم په ما باندې دا راشي زما چې کومه دا خپله کېدلې ده چې دا شلې شوې به دي مکمل کار کړې په راته هسپتال ځکه چې یو خو زما پرېشر نه وو چې بل جانې چې دا ډېره ورانه لګېدلې وه نو چې زه دا مختلف وم چې لکه زه مې بچو له محنت نه کړې کوم باندې دې ته پرېږدي او زه کله بالکل کار له وتېرې شم زه بیا یو بل نه کلتوره کوم ما دې عدالت کړم د یو بل نه پیسې راغستې دي ما دې علاج کم راغستې دي بس زما د کړا یې کوم دې دن تکړې ده سوال څه دې نه څنګه کې ما سره دې امداد وکړي چې زه اپیل کوم چې زما بچوله دې داسې داسې وظیفه ته کې دې مقرر کړې دي که زه بیمار یم زما په بدن کې دې زما بچي تعلیم نه پیل وکړې چې زه د علاج نه پاتې شم چې زه دا وکړم